منتر جو جلندر تاسو راځي چې نن بیا ست تماشا ده دا تاسو بوئ چې دا اگایلا دا اگایلا دا څه شی دی دا اگایلا خدا اگایلا دا زما خل جوړ اگایلا دا اگایلا دا ما په دې لاس کې ګوره دا لیکي خو لاس خالی دی اے دا اگایلا کې خو موټه می بند کو اوز زما دی لاس ته ګورئ انتر منتر جو جلندر لاس خالی دی تاسو وګورئ دی لاس ته راغلی ده خو تاسو به نه تا موږ سره دھوکه وکړه ځکه چې لاس دې داسې کو په دې بل لاس کې دې آګای کېږه خو نه دا کیسه نه ده اوس ورته ګورئ لاس خالی دی اے دا آګای ګوره اے دا آګای دا آګای ٹھیک ده لاس کے دا گوری وتا انتر منتر جو جلندر اگے گئے با
اگه اگه با اگه سوشو اگه جی داده جی اگه داده جی دی الک تا گوره یه ناس دی الکا دا اگه چرتا دیجی دا اگه دا چرتا دیجی تو ما پلاس کنی جی دا اگه زما پلاس کې دچې راغې دا جی هغه وګورې دا زما پلاس کې دا اوس به تاسو ګورې چې دې هغه سره زه کوم کمالات کوم دا کمالات زما خو ګورلو اے دا ما جپنيستا اے دا ما بیا جپ کې واچو څه شي راځي دې دا ما جپ کې واچو دا نو زما خو ګورلو دا سره چې دن ما کې نو لیدې وګورې وته خو ته وګورې سره ناس ته جی او ما دا اگای چې کوم دا دا اگای دی اگای ته خو غوري دا اگای دا دا لاس ته دا م لاس ته دا اگای دا دا اگای ز بیا پجب کې دم اے پجب کې مې اگای کې پات اگای مې چرته کې خو جی جب کې نو زما خو غورونو اوس پتا سو دا خو غوري چې دا اگای کم خو لاره بلکې بچی سمره روړ دا لا بیا خبره زما خو غروړه ایرور می دا راشي ده وګوري خو غروړه ټیک ټاکي بالکل ټیک ده لګوته وګوري خوته وګوري نو زما خو غروړه دا سوق دی الګ دی الګ چرګه خونه دا ما اگای چرته کیوا جیب خالی اگای زما په جیب کې نشتا اگای زما په جیب کې نشتا تاسو به دا ګورئ چې دی اگای سمره بچیرو مطلب دایي چې سمره اگای پیدا کړی دي نو زما خو ګورونو زما خوګا ارورا لک پاسا لک پاسا خپه نشي خپه نشي دا غيوم ستادي زکه چې تارو لیدي اگای دیوړه اگای دیوړه دا ستاشي زکه چې تارو لیدي دا غي تارو لیدي نو ستاشي اوس په یو بل کمال کوم تاسو به حیران شئ چې دا به څنګه کمالي خو کمال دارې تاسو کې 4500 روپۍ شتا چې زی ولا ډبل کم 5000 روپۍ صرف 5000 چې 4500 روپۍ نو زی ولا ډبل کوم ڈبل کو میں پنج زرا پنج شتے جی کارا کے جی دو تری سلور پنج زرا بس پنج زرا مالا کے صرف پنج زرا زیادتی مرا کرے خیر دا جو گورا ایک دو تین چار پانچ دا 5000 روپے دی دا سری جی دا سری جی دا 5000 روپے دی صرف 5000 دا 5000 روپے ماسے چلو کو دا چا دا دا کم جی کی ما کی خوئی جپ کی اے دا پدی جپ کی دا ما په جیب کې دا 5000 روپۍ کې پی اوس به تاسو حیران شئ دا پیسې اوس زه ډبل کوم څنګه او دا چا جیب کې په پرتی دا اوس زما کمال وګورئ زما خوګورونو انتر منتر جو جلندر انتر منتر جو جلندر انتر منتر جو جلندر انتر منتر جو جلندر جو جلندر تاسو نظر وړاندې شئ جی جو جلندر جو جلندر حشر کش تو هاراتا کیتا فو فو حشر تو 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 الگ را چک پلی پیسی دی دن دن والا ڈبل شیوی ڈبل شیوی دی جب کی ڈبل شیوی دی تو ماں جب کی داری نشتا او گو رہی تا کمال او گو رہی او گو رہی یارا کنا زما خپل یات سر روپای وی یات دا مال د زما دی زما خو ګرور ما د مدار تو پتاکت باندې ستا جب در در رسولي دا مال زما خپل سر روپای دی یارا کنا دا خو ته جادو پس ور ستا جب تر وا وا تو نه تکړه دا زما دی مال اوس ما آتا سو کمالو کا تو ګرور دی که زما قصور نشتا دا چې په زما د چې په پیسې ورغلی او دې که خدای نیم زموار
خپلو کې لاس واچولو ته ما خو غرورا استاد پوښي کار هم پوښي ما دې پیسې ډبل کړی اوسته پوښو کار ته پوښا انتر منتر جو جلندر زما چې دغه سبزی وروړم خدا چې زر پور ته راشي شکر دې بچو چې پور ته راغلي نو مو ډیر ښه وخت ته گورے بچو چی پلارا گئی لگ پا خیال دے چرتا ملا رہا ہے موتر ہونا ہوئی یارا بی بی خیال دے یو سڑے کی جلو خبر گوری بچو چپلوں کی جگڑ نہ کہیں تاسو آرام کے نہیں تاسو نے ڈوڈے روڑا مکوی سمچھی ہن تو ان چھکے ہن اے بی بی اوے اے مائکرو بی بی گول کرما دا سوک دے دار سے مداری دے اصل نہ کڑ کپ تے تیرے 500 روپے واہ شیخ پل جیب کے واسطے او زی و تو خود مچ دد جیب ناغت اس پتہ ولا گیا تا سر د زر لوټو نه اولدار سیب تو کې او وشتا کچری ما سره لوټو نه وې نو سبل سبا نه به کوله ها هغه وی ماته نه 10 روپۍ جوړې کې او ما سره 10 روپۍ خپل جیب کې پرتی وي بیا راځي ما سره اوس په بل ځای ته تمه درې ته کوي سړی خو پیجه نه کنا او جی پیجه نه ولی نه پیجه بیا راځي پچل ول پیسے والے جیب کیا پولیس والے پولیس ماما تو خدے بان اتبار کے کدا سڑے سے دسترا پی جنم اب نو ما در جب سنگھ والے جب تو انصاف پتا بان درو وہ درو ہم سے درو گئے ماں جتا تک گن کپ کر ماں زخلے ماں زخلے ماں مگر وہاں تے لاس ہوتے پولیس والے کا پکڑا پکڑا تخل کا پکڑا
جملے درا سیوا دا گنکپ تے گنکپ سو بلکی مداری دے دے سڑی دے پیزے دے روپے ہوا جی بلی وے گنکپا تالیدار سیر تمہاری پخدے قسمی کما بدا سڑے پستر کو باندے بلی دے خدا ظالم نے دا ظالم دا ہوئی چھتا زمانے پیزے دے روپے ہوا جی دا سے گھتا پتا رہی دا رہی دا سکت کو ولا کنے پینا بلی تا تالیدار دے سر بلی تا پستر گڑو دے سر تالیدار سیر زمانے پا خودی قسم کی کنجی چھتا پیخی پا اس طرح بانے رو دے خدا رہی دا تا بات ہے چھتا اڑو اڑو بھی سلے ماں جو بدر رہا کم سی کوا بلا کنے سپی دی ولی والو سپی خو مینے دی والے دا خو جی پا ما چا داو کا اغم یو والو نظر نظر کسی دیر خود یا نتوانی وای خیر خودی دا سڑے لک چکا اگورا چی واگی رون دیو کنا اسی فی الحال ما سر بلان کئی سا حالات ہونیشتا خود بیام مارا چل رازی دا خو بالکل پٹا پولی پٹا پولی؟ پیخی روم دی بجی یا لکا دا خورم دی تا سنے سن گن کا پیوگا درو گوی جی آل دا خوبا غٹ غٹستر گو کاتر درو سن گر تانے دا سر پاوالات کے بن کا زدی دیر زیاد والے ما ہاں دا والی دی والی ما دیتا زمان کری والی سم رو گتی ہو ریتا کنا زدی نیو دے ما سپائی دی نیو دے سشو چرته او تختې ده ګورم ودا سره یلکه دې پرې دی چې ځي ړوند را وستې دی د خدای ظالمانو ځي لکه ځي چبې زما خوښه ځي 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 نو ګوره ما تاله ستو فروړې ده پتو فو کار نکی نسو کم سوک رو لیگا چی ما دا لوگ واری در لیگم با در لیگم با و خام خواب در لیگم خدای نیک بختی تو خوز ما دا زر ساری تی رشتیاوی نما کل رشتیاوی لیدی ادغا با ما کل دروغ وی لیدی خانو کل بیرا لیگی چی کل دیر دولت جمع کم خزو زما د پلان نه د ترور د کور په باندې راوتم اسې نه په ما باندې شک پیدا شي بیا به کله ملاوي سبا نه بل ورځ لا اوم دا وخت اوم دلته زو زده نه زم زړه خو مې درنه غواړي چې لاړ نه لاړ شي خو ستا عزت را باندې ډېر ګران دی زه ورځه د خدای په امان ځان سره دې عدت کو بغیر لتا نه بدا جون سنگ تیرو لیونی سپیلنی بشم خدایا نو بچے تا کو دیر نا وقت کو پایو پسی پیش بھی بی بی پولیس والا بر نا حقنی ولیم بھئی تا دیو کس نجیب والی دی تا ورته بیا کتل او د دیوان نه بده نیولې و کنه دی په کوه څو چې نه د دیوان نه شي ور شاخه د بیمار هغه داتې مایک ماته به دی ته کې نه بچي او بل په اوري خې دي چې چا په خېشي نو رحم دلا اسې بچي ما تاسو سره یو خبره کوله لو خدای خاطر به جمهور سره خبره شلو کی نو ته برات راځو کی ته پاس پاس ده پاس وای ته ده هر حد ازی ما مور دین خدای دې هر کا ما دا وی چې دلته مې یو کور سي کړه دے ته مشری چې اوستا دا واده خبره وکم خو سي ما وی تا غي وای چې مونږه نه ګورو نو بیا وس کو بیبی نو بیا ته ما وخیا دی خو سي مونږ خاري او زه سم خارم لا سما خدو روندا روندا خو تخ کاری روندا نه خو یا لکه دته چا ته لګي ولې بل دته نه استه نه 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 درته دي نه استه ای
ګورړو دا پوره وګړي پدی پوره کی ډیر کمالات دي زتا سنا یو سو تپوسونه کوم او تاسو به مال جواب را کوي نو زما خګورونو تاسو ماته دا وای چې زما به سو کال عمرې ډیر ښکاله بالکل غلط غلط زما خو ګورړه تر ته دا وای زما به سو کال عمرې ډیر ښکاله غلط مکمل غلط ډوړه غلط زما عمر زما عمر اتیا کال دی او د زوی عمر می شپکشل کال دی خو تاسو په دا پته نه چی ولی د زوی عمر شپکشل کال څنګه شو دا خوړو کې دی نشي خو زه هم چې کې دی شي ټول کمال ټول کمال په دې پوره کې دی دا پوره چې سوک مخری نو که بوډا وی الګ شي او کال کې معصوم شو چې معصوم وی اب ککې شي د چا زوی په کالج کې سبق وی د چا زوی په کالج کې سبق وی نالته بوتا هغه استاد وی چې ضروره پاسا پاسا په کچ کې کینا ته د کچ قابلیت ته په کالج کې سبق سي دی نما خو ګورړو د دې پوره قیمت ته صرف 100 روپے 100 کزان ځوانون غواړي 100 کزان ماشوم کول غواړي 100 کزان نککه جوړول غواړي نو دا پوره دا 100 روپے پوره دا نما خو ګورړو 100 روپے 100 روپے د بارمان کوي او وخت بدر باندې تیری ما ته ګورئ ژوندې مثال زم د اتیاو کالو سړې ستاسو په وړاندې د دېشتو کالو الکاري ولې ښکاری په دې پوره کې ټول چل دی پوره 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 100 روپے پوره 100 روپے را 100 روپے دی دا والے جی 100 روپے جی اواله جی والے دا والے جی 100 روپے جی 100 روپے جی 100 روپے 100 روپے جی ارمان بکوي جی 100 روپے جی 100 روپے جی 100 روپے جی 100 روپے جی دا والے جی 100 روپے 100 روپے دما خو ګورونو شابه رورا شابه ګور لګ مال پاتې دے لګ جی شاباش 100 روپے جی 100 روپے جی الله دې ما ته خیر کا 100 روپے جی 100 روپے شاباش شاباش 100 روپے جی 100 روپے جی 100 روپے دا والے جی 100 روپے جی سوګ نور جی 100 روپے 100 روپے 100 روپے جی 100 روپے دا 200 لوټ دے دا ول دا 1900 دا 200 دا 300 جی دا جی سلور سو جی دا 1500 جی نا جی دا سلور سو جی پکار دی سلور سو جی نور سو کلی جی نو دا پوڑے چھ کما دا زمان خو گرو را دی دا پوڑے تاسو والی جی دا ستاسو جی ہاں اوز تاسو دا سی کارو کئی چھ تاسو اوز دا پوڑے چھ کما دا دا تاسو استعمال کئی زبا بیام رازم بیام زم رازم تاسو دا پارا دا پوڑے استعمال کئی ہو گو رئی تاسو نه ماشومان جوړیږي کنه تاسو نه الکان جوړیږي کنه تاسو نه ککی جوړیږي کنه زما خو ګورونو تاسو ډیره مننه ډیره مهرباني چې تاسو دا پوره مننه واغسته ان شاء الله چې دا به تاسو وګورئ چې تاسو سره دا پوره سکی کوي السلام علیکم یا اللہ تعالی زمانہ زان جوڑ کے خزرا تا وہ جو بڑا ہے بولا چھ زوانے گا مو کنے زوانے گا ماتم خکاری ډیر خولي دی نه ماته وی هم تا ته ویم کنه نور چا ته ویم ولی ته ما نه پیژنې ولی نه پیژنم نن خو ډیر خولي خکاری دا سره سوکته دا زما رور دی
ځه لکه ته یو طرف ته شه، د دې جنۍ زه خوښ شوم. ځه ځه یې کم خوازې ما ونه پېژندې ته چې بل خوا ګورې تو ما سو پېژنې زه کېر نه تا ما تا بل ورځ نو ویلې چې هم دلته ملاویږو ما دې ته کلې ویږې زما خیال دی جوړ غلطه شوې ده، خو زمونه چې مینه درسره کوي نو تیم سره کوم ښه خبره ده. دا ته ځان سره څه خبرې کوې؟ هغه نه خبره مې ځان سره دا نه کولم، یعنې زه چې دلته ولاړ یوس که نه نو دې نه ښه نه ده چې له کینو په ارام یو ځای کې کینو او خپلو کې ګپ ولګو. راځه راځه که وایا کنه څنګه یې ښه؟ ما پلار سره ستا لپاره خبره وکړه. ولې ما څه چل کړی دی؟ او خدایه پاکه زما ستا د واده واده او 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 واده واده او کنه دغه نو پلار سره لیکل لیدلو کوم. دا به درته زه ووایم سبا له دا وخت هم دلته کې راشه بیا به یې زن سره بوزم. یا الله شکر دی چې په ما مهربانه شي پروردګاره. نن زه ډېره خوشحاله یم. په ایمان چې زم نن ډېر زیات خوشحاله یم. دا زړه مې وایي که نه چې والوزم والوزم. پزوستانه زه لاړه شم. خبره کومه سندری خو خوندو کو کنه خوند خو ډیرو کو خو نور خون به په تاڼه کې کوي. ولې ته جنۍ نه سه؟ نه زه پولیس والا یم. هلکه تا دی پتا سوې په 700 روپۍ پوڼې خرڅې کړې دي؟ خدای غر که تا خو دنیا تباه کړې ده. څه څه ویلې؟ خلک دې تباه کړې دي. مخکې شه. درځي بار بار شي خره کرا کړی او غوي چې په ځوانۍ کې وایي په سل سل روپۍ باندې خرڅې کړي او کله چې هغه وخوړلې نو خېټې خراب شي جولاب شو. دا غریب خو پستر ګړوم دی دا داسې چرته کولی شي؟ درځي خلک یې نه مني که نه کله ناکله پرې زه هم شکي شم. د خلکو مازه خراب دی. دا غریب خو پستر ګړوم دی. پرېږده چې ځي پرېږده ځه دو دم رو باندې گزار کړی چې دو دم والی مو خیر دی. خیر والی مو دم والی مو زه مکه شه زه لا لا تاسو نو کله لا پکې شه زه یو په زمونږ د سپین مم ګوري نه او را روان دی. ما خیال له کارونه بل څوک یو ګیرې ګمزه د خدای تباکه یره کده زما ګوتو لراغو کنه خدا یې چې مړه چې چکونه پیا له لګوم. څه شکر دی څوک خو راغلو. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. دا خو د جنۍ اواز دی ښکلی اواز دی. جی جی تاسو راته تعلیم یافته ښکاري؟ بالکل جی بالکل د ټولو کالجونو نه مې دوړې اوښکې دي خدمت وایي جی. مونږ تېرې دا چیټې راغلې ده کور کې څوک لوستو والا نه ما وی چې دا چیټې راته ولولې. بالکل بالکل ولې نه خو دلته لږ بده خبره ده که نه زه خو یم چې کور ته به لاړ شو او ستاسو کور کې به یې دله ولولم. ټیک ده کور کې څوک شته؟ کور کې به پلار هم شته او مور هم. نو که خفه کېږې نه که نه نو زه خو یم که نه چې ستاسو کور ته به لاړ شو که نه په پرده کې به درته دا چیټۍ ولولم. زه ډېر شریف سړی یم. ډېره ښه ده راځئ چې ځو. راځئ چې ځو که نه راځئ. ما ویلی دلته مې د دکان نه به ستاسو کور دپاره د سودا راولم رومبې ځل دی که نه بده خبره ده. هم د دې هېڅ ضرورت نشته زموږ کور دادې راځي چې ځو. نه هم دادې ما ولیدل دادې
ریما کلک تعلیم دی کڑے وے کنا نو لور بدی اس بار چٹئی نہ گر زوالا میم سڑیا تا ڈیر تعلیم کڑے دے کنا تا خو ایم بی بی ایس پاس کڑے دے رازا آ گدی رازا السلام علیکم اوری وعلیکم السلام علیکم السلام علیکم بچی تا زلمے سوکتے موری دڈی شریف زلمے دے ما تو بہر چٹے لستلو دا پارو وی نراتی چدل تب دا خبر ادا رازا کور کی بیرت ول ول ما زما خیر لے جوڑ دوڑ دے مور پلار دی ہاں سنگا کاکا ہاں دیر گڈ گڈ بریتی پریخی دے ہاں د جمیلے مورم او زما بریتی کم تو کی میکولی دا غزر لگ ملے خوش مزاج غنتم کنا گپ لگو ما گپ لگو ما کینا بچے کینا دا ولی دا پس پتہ ولی کینا سی ولی نظر تو لگی سو اصل کی ز پس مکہ دا لیکن اتو دتی ما کنا اون دی خور لبو زو کنا دیر جی سی پر سڑے نا سڑے نی ما الکی ما پیمان کی نواد کھڑے رہے اصل کی خبر ادا دا بچے چی دا چٹے زما دا لو چنگول دا پار ملک نرا لے گلی دا نمو کو بے تعلیم ہوں ما وی چی دا چٹے لکوٹے ہوں گو رہے غم نکاو جی زدیر کافی لے ما اس بے تا اون دا مراکا چکا رہا باکا جی راکا جی راکا السلام علیکم وعلیکم السلام دغه به دا داخلي کی کنه چې ما تاسو نور کوی در کړی دا او خو زما تاسو نور نه خوخه ما په دوبه کې یو جنې سره واده وکړ سو دې وکړو بغیر پی دنیا کی زما بل سکھ نشتا سہو ڈیرا پپو کڑوں فکر مکارا ونا پکن سے بس زما خفکی کے نو یہ خبر کو خدے باندھے اس بار کہی جی کہنا چاہیے ماں تاسو تھوڑی بھی ضلولی دے کہنا مجھے رضیا تم خواہش ہوئی جی ڈیرا میرا بانی تم دیکھ خیال لگی اسی کا خفکی گی نا نو زخو مجھے زبا سوال ابھی آ رہا شما کا خیری کہنا نو وہ مدد وادن اڑانے بلے گا منصوبہ بندی ہو کہنا چی بچے چمر پکار دی او آمدن بم وی ہو کنا بھائی کنا آیا چمنگا بچے ساتھ لے شو کنا شو ساتھ لے اس نہ چے لو فران تے جوڑ چے کنا چے زیاتی پیاتے لو فران جوڑی کنا نو میں لگا منصوبہ بندی بو ہاں دا خاندان پتہ لگی چے راضی شو ہاں او دا سے کرو کا من لار خطا شو دے کنا لار رانا بھی ہی ہے شو نو پکما دا سے روان شما چے زیت اور سن دا سے کرو کا دا سے بنی لار چے
اخو ته بغستر ته تاوشي به بخير اخته تاوشي نیغ بسړک توزی او ته بلار نیغه او پتا پتا دراته پتا اخو بسره نه لگا لار نه هیر شي وزکا نور اخو ته پتا انده بوروزه نو بزه زال دی کنه مخلي خاف مخلي خاف خوب کی خویندې خو نشته دا خو ټول سړي ولاړ دي خو تاسې خو داسې ولاړې لکه چې خویندې ولاړې دي وخاندې شابه وخاندې اوڅه خوندې که نه زما خوګورونو دا وګورې تاسو دپاره ګورې ما یو نوی سیز راوړی دی چې نوم یې دی خزانه دا داسې خزانه ده چې دې کې تاسو پیسې واچوئ لکه سل روپۍ هم واچولې نو بیا تقریبا یو ورځ پس چې دا تاسو ماته کړئ نو تاسو به په دې کې زرګونه لوټونه وګورئ تاسو به چې دا څنګه او دا به وایي چې دا خزانه تاسو له درکړې چا ده زما خو ګورونو دا خزانه ماله د توربان خور راکړې ده او ولې راکړې ده دا به تاسو ته پته نه دا یې په دې وجه راکړې ده چې زموږ په ملک ډېره زیاته بیروزګاري ده ټول بیروزګاري تاسو بیروزګاري کارم شته کارم شته په تیزه وایي کارم شته سبقونه ویلي دي نه چا خو به ویلي تاسو کې چا خو به سبق ویلي ویلندې او نوکری نشته ډګرانې به مغه شي نوکری نشته نو دا د توربان خور ماته دا ویلې چې دا ولې دا خزانه دا کم خلک چې بیروزګار دي او درک نه لګي او خدای والی دي کنه لکه خدای والی ولې ځکه ویما چې دا کاروزګاری نشته نو دا خزانه چې والی دا به په کور کې دي بس لوټ به پکې اچي چې څلو لوټي واچولو او سبا بیا ماته کا نو بیا په دې سرګونه لوټونه پراته نو تاسو به دا وایي چې دا ماته چې نو بیا به څه کوو نو دا تاسو په شریشو یا په خټه کنه دوباره هم جوړولی شئ بیا یې مېږدلی شئ اوس به تاسو دا وایي چې دا تا ته د توربان خور ولې درکوله اوس به دا خبره تاسو کوي دا یې همدې دپاره کړی چې بیروزګاري ده که زما خوګورونو د دې قیمت دی صرف 1500 روپۍ صرف څومره 1500 روپۍ شی نه دی ولا قسم دی چې چا سره نه
اگر کہ کنا خوب یہ کار بس برباد دے او جے چا ترشتن دا اس شین دی 300 روپے مال راکی او تازو زرگون روپے مال چھ راشی تازو دیک بر دیک تسی شتا او گوری دیک سی او دی مال راکا تالے در کون دی در کون دی تاز دیک گوری جی تازو گوری جی دیک گوری شتا شتا کہ دا تازو بر بچے سو کہ جے سو کہ شتا شتا کہ او گوری جی او گوری او گوری اس تو گوری تاز او گوری اے شتا یہ پکی شتا او دا گوری دا 500 سو لور دتے دے دا دې ځوان راکو دا ستاري ښه دا د کوزا در کوم اې دا وګوري دي دا دا پی سي په کې ځاچو ما دا پاک دا څنګه لوټ کړه دې لوټ ته خور د خیره نه دا څنګه چل دی دا نه خراب شه نه نه دا به ټیک شي وګوري دا ما خو ګورلو تاسو ګوس په خپل حیران شي دا لوټ دا دا سوس دا سمنه پکې ما واچو دي 500 روپے ما واچو دي اوس په تاسو دا وګوري چې دې کې سمنه روپے پرتې دي دا اوس کمال وګوري کمالونه دې ټول کمالونه دي نو زما خو ګورو نو دا وګورئ دا شروره دا راشه دا ستا خپل 500 روپے او دا پیسې چې کوم دي زما خزانه لاره زما خو ګروره دا وګورئ دا وګورئ دا پیسې پکې زیاتی راغی نو کمال پکشتا د بیروزګارو لپاره دا زبردست خزانه ده مطلب دے ایک کاروزگار نکی یو دا خزانہ پکی پیسی اچھئی نو بس پل کاروزگار پہ روانی نو زمان خو گرو رتا خو 500 روپے رکھڑی دا خزانہ دے والے دا چی لان چی پیسی پکی واچا وا سبا بے بے ماتا کی چی سبا بے ماتا کی زرگون روپے رو پکی پرتی وی دا گرو یو توفہ دا دا پیریانو دا دیوانو دا طرف نا وہی شکر دا ما خو گرو رتا سوک بل سوک دا جی سوک چا دا غوالی سوک بل سوک جی 500 روپے دی صرف 500 روپے دی کاروزگار مکه وی د خیره په کار بمرازي ګوره مکه وی زم ما په ګورو بیا به ارمان کوي وخت بدر باندې تی ایرور مې یو خزانه مال الله کا دا وال رور مې دا وال پیسې چې پکې واچې ک دوره دې پس ګورې نو لا به سي اتي شي دوره دې پس ته پیسې رو باسا ايش پکې مزي پکې سبقونه کې سنشا سره خړلې دي دې روزګار دې ټول تعلیمونه هم کړی دي ایس نشته په خوده دې بارو کا دا څه شي شو تاسو څوک بل څوک رور نو ما لوم تاسو جی خجی خجی والا رور می مزی بکی سبق دی ویلے دی بچ سبق دی ویلے دی کرا بس پریدا کار روزگار اون دی خزانی تکین مزی بکی پیسی بکی جو دو رز پچ ما تا وا او بیا پلے پ شریشو یا پ دی خټه ونی بیا جوړو بیا ایک دو بیا بکی پیسی چاو ترغی پوری لگو سو پوری چی دی جون دی خیال ترا زما خو ګورونو دبل چا لگی دبل چا شابه زما خو ګورونو شابه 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 یا الله خیر اخو شریف ډیر اوچتی خزانی له بیا ورمان کوي یو دانتی مال راکې خیز ا تاسو دی ښه دا وال رور می 500 روپے دی شه نه دی مزی به کوي مزی یو بل کوزه دلته کوم دا رښتیا دا کوزه دی دا یو کور دا اجن سد نه نه انسان دی اخو دی خوشی دنا څوک دنا پټه کی بیا بس کې زخم یو بلم والا چې بل والے مزی به کې ارمان به کې ګره تربان د دیو خور را راکړي دی ګدا یو توفر تاسو خلکو د پاره ایمان دی نصیب شه دا کوزه والی نه نشته دا دغه خزانه والی زما خوګورونو د چاک لګی نو وای ګور بیا بارمان کوي زه د روانم دا یو سودا نه پاتې دي بیا کوئی کاف ته روانم زکه چې دا کوئی کاف نه رولم تاسو خلکو د پاره تاسو خلک په ما دومره ګران یی زویم چې نه چې دوه پیسې مل استراشي بیروزګاری دا نشته نو کریانه خلکو ډیګرانه واغشتي سبکونه ویل او نو کری وته نشته نو چې نو کری نشته شکر الحمدلله چې دا خزانه کوشتا پیریان خو نو کریانه نه کوي پیریان چرته نو کریانه کوي پیریان بس دې خزانو کې ځان له پیسې اچي او بیا یې ماته یو پیسې درو باز یو خرج کوي دا کوئی کاف خبره ده تکوم زه تا سره خبرې نکوم ولی ولی اخر څه چل شوی چې ما سره خبرې نکې زه دې په ځای پری خودم او تاغه پولیس سره لاړې دا څه چل دې کړو چې پولیس بوتلې یا خدای زما دې پتو بوتو وای ما خو پولیس په سترګو نه دی لیدلې په سترګو او زه په پولیس ولی بوتلم ولی زه غلم ما سره دې روخ شروع کو ما سره چې د مینې محبت خبرې وکي ما سره چې سندره وکا او دادې مراته وي چې پلار سره به دې ملاويګم یجی ته خوب خو نه ویني ما در سره چرته کا نه کړی دا ته ما ته ډیر فراډی ښکار شو نو کوم د سره خبرې یم د خدای خاطر وکاو یم زستیک د زستا په نظر کې فراډی صحیح خو زما دی په خدای قسم کې ما د سره غانه کړی دا ما غدي خراب شوی دی لیونې شوی دروغ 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 چې کله دریا چی نو بیا ما په سر راشه مکمل لیونې شوی مکمل ما زغو کار پرې کړی دی وزغم مکو دا سدم بدر باندې واچوم دا سدم
چې ټول عمر به یاد ساتي. دا خزانو ول خو ډېر دروغجن او ډېر دوکه باز خو خو زه به هم درته خوښ شم. بیبي څومره ښایسته ښکارم؟ ډېر ښکلی ښکارې، داسې ښکارې لکه قارغه. خبر دربندو لگی کرنا دا معلوم وام خدا دی بی خوب آسا وام چی سارا راست دی بگردی دو گردی دو مون لڑس تڑی کن وچی کسا کور داتا نو معلوم نو ولی دی راوستو اولون دا لسابا خدا دی بودا خلا در بانی ما تو اشرا نکا دا سکی زیونی موما کولا ما تا لگی بس پی تاسو جگڑ پی دی تاسو نخنه نخدا دی چی پاکم الارد پوکدر آتاو شم انت له سوتو بوئو دا بوئ کم دی ودلتا نو خغه تر جوخ چر اتاو چنو د کور لاری دا نو خدای دی بی خو بس دلتا سوتو بن کم دی نو مخ کی بچرتای مخ کی راځه کرتا دی جوخ کم دی راځي کله تو چ خو ما نه کور لا خو بیر لا سنگه جینے الکا ولہ پواک کا جمیلے کنا امتا تو کر دروانو تت چرتا گوری ز خودل تو ولانے ما بچے دادا شرم گڈے دے شرمیگی شکر دی چتا سرار لے تم امور پر سحر راس است انتظار کی نو بس اسی چے ور شو کنا سنگ ہاں بس زی راسی ازی پریش ورزو آنو ما دا خبر کولا چې دا دواړه زمون دي زما حساب ګلو او مهتاب ګلو ډېر ټوک مار دي او ډېر شرمېږي بچي کنه کنه ولې ولاړې تاسو یې تروري یره ته په خوده بار کې داسې را باندې خوګه لګي کنه لکه خپل مور بچه دا جمیله دا جمیله ٹوکی میں کھولے دادا دیکھو بچے دادا بڑستن کی ناستم بچے دا بڑستن میں دے تما غیگا کی ناستی کاکا دا مشرانو غیگم دا بڑستن نا کمی بچے پاس آخوا کی نا خواہ ستا زامن دوار خلی خو مهتاب گل پکی دیر خلی آن مونگا دا مهتاب گل و دا جمیلی دا رشتی پا سلسله که را دا جمیلی موری تا سوی چیسی نستاسو پخی ما تا ستاسو دا رشته منظوره دا بس رو را چه تاسو تا دا رشته منظوره دا نو مونگ تا منظوره دا مبارک دی شاه دا مهتاب پلار ستا مبارک شاه ستاسو را طول مبارک شاه خانو مونږ به ان شاء الله سورزه پس کویدنه لرزو ها مونږ زو نا وخت دی چرته زی روټه ته پاتې شه زوره ورا نه کنه زګه چې کورم خوشې دی او غلاګانم ډیر کیږي
اجازت دی ستاسو خوښه ده چې څنګه وایې مونږ ته منظور اوسې سبا له ما غزې له راشه چې د مینه محمد خبرې وکړو زما په خیال دې مور افلار او غرور چې دې چرته روان دي دادا ته داسې کار وکړه موی صاحب ګل به دا چکر ولګو تاسو کور ته ځئ مونږ راځو هلکه ګورې په وخت کور ته راشه ښه خوا دې خو لاړ نه شي راځه ټیک ده دادا ته ځه ته ځه بچی چې په وخت کور ته راشي په مخه دې ښه مطالعه ډېره راسته ډېره خوش قسمت یې څنګه خوش قسمت حجي میره ډېره ښکلې ده ړونده ړونده نو ولې تا لیدلې رس ما دا آواز نه پته ولګوله کنه خزانہ را خرچ کرے 500 روپے پراڑی تو کپاس اترو چنا وہی زدے والما موالی دا بیا ای جگڑا پسو کا تسو کی جنے ہاں اس نے پی جنے منا او خا کرنے پخیر جور تکڑا سنگالے طبیعت خدے دا سے چلو چے دا خلقو ماتر زکا جگڑو کا ماتر لی چے تا پمک بانے دروغو خزانے خرچ کری دی گورے روڑتا او خبر ما سرکے دا غب دا پسر بانے میں گزارو خڑو نو اس پر نظر بانے مشتک شی لیک دغی کم دا سے نظر را لخوا دی خوا تمی در بانے دیر خپا شو حول دا نخپو ما اوز دا نخپنی اے زما پلار تا سر ملاوی دل خواڑی نو بسا چی تو کنا اس میں پلار کور کی نشتا دی او تا خواسم زین کور نی لی دلی سال لاشین غر تراشا نو بیا بای کور تا بوزم خا اوز دا نزدم پا ما خالی خا پا ما خالی خا پا ما خالی خا زنی ما آغا دا لار آغا ما پریدا چاگوی صاحب گل چر تا لارو یرانو جی نکو ندیر زیاد شرمیگی ز چکرو لگو دلتا ما ری دور کوای ما تا بگل تو کدل تا سکی تا کم پا گوری ز دلتے می تا جمیلے کنا دو گورا ولی تمانے پی جنی سو ولی دنے پی جنن ولی مار تا نو ویلی چه بیا ما سر ملوشا زا ما تری کل ویلی وی در تمی ویلی نو کٹ کچی راسن ناس تاوی چه غلاس می دونی و دتنی خبر او کچی بیا ما سر ملو شا چی دیمین خبری اوک نا ما تری کل ویلی او تا تری بوٹی تس لگیا بوٹی؟ انا سا غرق شو سا ما خیال لی جور جمیلی پا زیم دی جمیلی دا مور لاس نی ولی او وغی تمی ویلی دی چی بیا ما سر ملو شا چی دیمین خبری اوک تا تس از سر گوری گیا؟ نا ریما زنن دیر زیاد خوشحاله ما چستا مور و پلار زمون کویدن تا غاله کی خوده پدی خبر خوب زم دیر خوشحاله ما اشتیا بی؟ ویم تا زمان سینگر ہو رہی تا پا دو بدون باندی سکیا نا یو ما تا پیدا کنا خواه؟ نی پریدم دلتا نو بی بی چیزا خودی پا خیستا پیدا کری ما او دری سرو چی نکی را بادی مینی گی او دی خودی پا چندق پیدا کری دی نو دی کسا زبا سکر سون دی سا؟ سا دی ہوئی؟ زو خودی چندق پیدا کری؟ آو منا میں خودی پا ولا کا پریدا کشمانو بین تیزی روندا روندا مور دیما مور بلکل بٹا پودی
بالکل نس خبر ان سبا جی نے کہ سنو کہ کشمالو دی دی دادا بی بی وای زے سبا بی کرم خپل کور ته بوزي راتوی چې پلان مې وخته اوس پته لري چې سبا ته وي خیر دې کنه ویا زما د پاره ور سره خبر نو نه ویا ته ځان نه خپل ګورا زه به ګور سره واده کوم که خیر یا خو به مې دوه خخ خبره کی او یا به مې دوه خپلې شي یره جی تاسو خو جی داسې خاندي لکه چې ډیر پنچر شي ارا و جا باندې خبره لاسیا دا وړي نظر دې نه لګي کولوندي نه جی نه زه چې کلا په خندا شم جی نو زما سترګې پټي شي نو په دې وجه راته جی سخت کار نه شي جی اسی جی ستاسو نوم سره زاف سره د صاف سره نوم می افسر دی اسی جی د شکل نه خو بټیارې ښکاری څه اسی زما مطلب دی جی تاسو کار سکوي زما خپل دکان دی لارو موټر له ګریس ور کوم دا ځکه خو دا نه ګریس او بوې خېږي او پرنا کې خان دی زما خل جمله دی ګریس ډیر ور کړی دی اسی جی ډیر مخان دی جی ولی انسان کمزور دی جی او زما دی خوشبو سره نه لګی جی ځکه چې زما سپیګ مې ډیر کولو دی زما لور دا ستای ماته ډیر صفات کړو افسر کتا زما دا ستا په سترګو ګورم چې څنګه ستا لور دا نو دا شان زما هم لور دا زما خلک جوړ غلط شو مطلب دا دی چې ته ډیر خدمت کوم ان شاء الله تعالى ده بخبل مورو بلا رالي دما وده ده فارك خير تيو مزوكا؟ دير زياد خونديوكو بخده باني باركي ام داغا چهو بخولو ده فارك وزرتا فروادكو ما خدا نو زبور سلال شما زداري ما فاتا دراتا فاتا دراتا فاتا چت بانيو لرگي دير خلق بانيو نو زما خل چې لار به شو زه چې کاکا خو دې عزت وکړه خو دې خوشاله آباد لره نو مونږ به کاکا لار د لاسونو خو دې کاکا تاسو نه روم دي لکه د جنکو هم دا زما لاس پته درته ته به معلومه لې زه چې ولی نظر دینے لگی سا دا دا غمی کتا چھ سیمٹی دلے صحیح لگو لیو کنا بڑا آیا پڑھ دے موسا تھی دم رفرادو نمیو کہ دم رفرادو نچار سڑے میں پیجے تھی زکه مې دې کار ته لاس واچو ځان لاړې په کښې واچو مسلمانانو قسم د وسه کېږي د خدای په نامه واړه واړه بچې مې دي په کور کې نه هر ناست دي تاسو په خدای اعتبارو کې پوره یوه هفته وشوه که ما به د پښتو فلم لیدلی ویمه داسې کار وکوئ چې سم د وسه کېږي ماله راکوئ دا هم خدای پاک په هغه ځای کې په کار راوله چې کوم ځای کې مړخ لګي ایماندارو زما ایماندارو رو اے رو را داسې مه تېرېږه ګناه ده رو را رو را ماتې را سره نشته که نه ځینې درکړې به خیر دی زه به دله ماتې کړمه رو را د پنځوسو روپو لوټ کړې خیر دی خیر دی د پنځوسو روپو لوټ به هم دله مات کړمه ضرورې نو دا وله پنځه پکې وله نورې واپس را کړه خدای دې په هغه ځای کې په کار راوله په کوم ځای کې چې دې اړخ لګي نورې پیسې راکړه کنه د څه پیسې ولې اوس مې پنځه سوه روپۍ در نه کړې یا الله زما دې په توبو توبۍ دا څه کې ځوانه پنځه روپۍ دې راکړې پیسې واپس راکړه کنه اوس دې برابر وو چاله دې ورکړې تاله مې درکړې د پنځو لوټ دې راله راکړو یا خلکو راشئ دا اوس وګوره دا طالب را په زور پیسې اخلي هله راشئ خلکو سیده شه پیسې راکړه چاله دې ورکړې پنځه روپۍ دې راله راکړې پنځه سوه مې درکړې خدا خدا خلق راشی اللہ راشی تنہ بخلاص کئی فضور رانا پیسی اخلی علی
دغه سوال وکړو زمانه 1500 واغستې ما ته وای چې 500 روپۍ راکړي دي اوس ته وځه دې سړي سره خیر وکم سو لاس ما چو خلاص ما چو څنګه لاس ما چو یا څو غره وته چې دا انصاف دې تاسو خپل زما خبر دې راکړي دا سړي به دې درکړي څو غره وته یار سی به دې لزدر کم پریدا ځالګه یار عجب خلک یې یار تاسو زما خبرې ته خو وکې دا یار د کرای خبر نه ضروره ګورا 1500 روپۍ موله پدې ځای باندې ورکړي او ما ته وای چې تا مال 500 روپۍ راکړي دي زه د هغه په خبر سړی ما زما سره ولله زما سره دا وګوره تش کاغذونه 15 روپۍ را سره نشته ټیکټ را سره نشته زه پلس په خور ته لاشم زه ته وایم زه سو وکم روره خپ کېګم نه کړای دا پیسې به دل زدر کما وای چې زما پیسې دې شوي زما خیال جوړې ما نه پیسې واله اما چې دا وبو ورته واچو ویمه زما د جمیلې د لور څونه ښه نصیب دی الله ولا څونه ښه رشته ورکه په ګوتو تعلیم یافته او خالق دی ویم اوس دعا کوه سړیا چې الله تعالی دې دا واده په خیر خیریت وکړي ته وګوره ورته هغه بېغیرت ما بار ملک ته ولېږو د دې لپاره چې څه پیسې وګټي او زموږ د لور ژوند ورسره ښه شي او هغه بېغیرته په بار ملک کې واده وکړو کاکا جی السلام علیکم کاجی زدا بار مول نه راغلی ما نخوار مشی دستړی مشی تاسو ټول ما نه مخوارو تا ولی دلته بیم ته په کوم سترګو دې کور ته راغلی زه مو زدا مونږه کورا وزا سو دا ولی کاکا ما نه داسې کوم ګنا شوی دا چې تاسو ما د خپل کور نو باسه بیم ګنا ګنا خو دې کړی دا چې په بهر ملک کې وادو کو مې مو زدا ما ته دې کورا چی یو منٹ تیزا پر ایک اور کی نشم برداش کو لیوزا تاوز تا چاوی چی ماں وعدہ کر دے بولی چٹے دی نورا سولی چٹے کی نوری کری دا سے بے چٹے کی خمالی کریو چی لشنو دی پاس را روانے ماں اور تاوز تا وعدہ تیاری ہو کے سو من خویو تالی ماں تزل میرا وستے ہو او آغا چی خطون وستو نو آغا راتوی چی تا وعدہ ہو کو دا سو کو میں تاب گل نامی دا دے تا دروغ ویلی دی دور شاہ او چې ټیر حوالہ چې ما به کیسه لیکلی دي دا څه وې بچې تریشاوې نه نو زه تاسو ته دروغ وایم څه کیسه خطا شو بچې ولې مونږ خو د جمیلې په دلو کا او را روانې پر له واده دي دا څه وې تاسو ما ته سړی وخه زه به سرمنو ما سم دې پای ته کله کله راځي زه به ته توخه ما خبرات مینت کی چې ما سره دل تک ملوشا پلان کیږي کې ملوشا ډنګریزه کې ملوشا چې زبل راغلم نو زی غیب دي هغه دی نیکر روان دي دا کیرن دل تسکې زمس خوا کې تیر شه ځان پینا غرض کا بیا سدی ترانه خفنه چې بیا را پسې اوازونم کې زموستا خفغان خو په اغر وزبان دي ختم شو کله چې ته زمو پلار سره ملو شي ستا پلار سره کله ته خو مانه خفلاړي نو بیا زه ستا پلار سره څنګه ملو شو وکړه ملو شو دا ته سوتي بوته وې ما سره کور ته تلې زمو پلار سره غپ شپ لګولې دي او بیا ما ته نوې چې ما سره شین غر کې ملو شه دا زه خوب وینم او که دا څه چل دی په خدای باندې اعتبارو که زه خو بیخي لیونی کیږم خو زه خبره کوه څه وی ته چې زموږ د کوره واپس رالی زما د پلار ډیر زیات خوښ شوی نو ما ته پلار ویي چې ته اسم د پردي کورې نو چې ستا رضا ده نو زما هم رضا ده
زمړې هر څه چې دي خو چې پلار دې رضا شو خدا راته و چې واده به کله کوو زه خو وایم چې په واده باندې دومره خرچه نه کوو بس فضول خرچي ده یاره ته خو ډېرې پخې خبرې کې دې اتوارله نه او بل اتوارله سره د مور او پلاره او د وروره مونږ کار راشه واده به وشي ځه چلیږه نو زما چې مور او پلار نشته او د ورور پکې د کمی نه رالو ولې بل ورځ د سره نه اوسو یاره د خدای خاطر وکړه د خدای خاطر وکړه یا خو ستا د مازغو کار پرېښی او یا زما د کوپړی کار پرېښی په خدای باندې اعتبار کوي په خدای اعتبار کوي په ګډو وډو سره خو زه بس خبره د واده ده د اتوار پورې به در شمه خو کور خو راته وخیه که نه ټوکې ډېرې خښته کوې ولې ولې ټوکې ولې خښته کوم ستا څه کله چې ما ستا کور لیدلی دی زه کور به درته وخیم السلام عليكم ماتا بلسير داسي سي تمن دوي ماتا بغول سيب داسي بي بي خا اس مي بيجي نمنا ستارو رسا بغول سشو زما رور حساب غول زما رور نشتنو حساب كتاب دكم زينه پیدا كم سو ولي ستا مو رور او پلار زمون كر زما رشتي بس نور غيسو بیبی بیبی ستا مازغه خراب دی ما خو ته پړومبې زلولې دی ته خو ما مخکې اډو لیدلې نه چرته تا زما خط کتلې دی او دوی ته دروغ ویلې چې ما وعده کړی دی او اوس تا زما چنګله سره کېدنه کړې ده بیبی د خدای خاطر وکړه د خدای خاطر وکړه زما خو به مازغه خراب شي پاگل بشم دا کوم رنګ خبرې کېته عجیبه خبرې کې یاره زه چې دوی یاره لیونه شي مازغه خراب شي بیم ستا خبره ټیک ته شامله دا ما ته څوک پراډی ښکاري چې تې ولیدې نو ګوره خبرې بدله کړه راځه چې ځو دې خوا ځو عجیبه خبره ده چې څو شو هغه وشو پرېږده دا خبرې ښه کاکا جی زه زما ملګري سامان راکړی دی هغه کراچۍ ته رسوم او چې د کراچۍ نه راځم که نه نو اته لپاره به څو سودا وکړم بچی خدا راته وایا چې په کراچۍ کې به څو ورځې تېرې یره چاچی یو پنځلس ورځې به لګي کوشش به کوم چې راشم الله دې مل شه السلام علیکم په مخه دې ښه بچی په مخه دې ښه لوری په دی وسنو زلمو اړ ویدبار نه دی په کار سر چا پر ویل راځي ما تا خپل پوری دا دی غیب دی اړو ته پوسی ونه کو چې دا واده به سکو ا واخه بیگم څنګه ای به خاطر یا اخه دې نه دا جمیله ده جمیله پته دراته پته دراته وای دومره خو پویګم ما وای چې جمیله به سوال السلام علیکم نو علیکم تاسو په کوم سترګو زما کور ته راغلی ولې څه چل شو اے ماتا ګولا اے ماتا وګورا ها وای سي وای دا کوم خو ګوري اوس راځه د شمه سترګو نشي ملالي اے ماتا وګورا ها وای څه څه دی وای ځه ځه چل سي د شرم ګډې شرمېږي اے تا مات سوی چې په خط کې لیکلی چې زما چن غول واده کړی دی نو ولی ما دروغ ویلی دی سر دو ګورا ای ما دروغ ویلی دی سو او زما چن غول راغی هغه ماته وچ ما واده نه وکړي څه شو څه شو ستا چن غول کراچی ته لاړو ها بس بیا دوکه کې کنه چې وته پته لګی چې موږ روانو کنه نو نو کراچی ته تختې دو او په کراچی کې خزاله سو نه چې ما دروغ ویلی زه به درته راتلم اگر تا چه پتو لگه چه دیره روانی کنم در کراچه تو تختی دو تا با خدای وانید بار که چلی در سلو کو چلی او که تاسو دا خیالی کنه چه ما تاو تا صحیح حل نده ویلی او دا خط تا صحیح نده پڑو کنه نو زبا ایسا گل رو تاور که چه دیره دل پڑو کنه کسی ما خط پڑو نیش راکه جی راکه راکه نا ورشا ورشا چی تیرو ورشا زا شا برو رسل رو رسا Oh!
خو په ځان نن ډېر عطر لګولي دی. ښه خوښې دی نیما مور دیم ځان مې ډېره خواري کړې ځکه خو مې له دادا ښځو نه غریشه ورک شي. لکھ لی تھی جمع پتہ مو سے ماں بلوا دو نہ دا بہر چمو شامل خاصتان تا پوسو تو چس تارو سشو تا کوئی چ تمارو نشتا ما ورته ویډیو ما مونږ ټول ټوک ماریو کنه بس جمیلې لوري چنغور دی لاړو او تختې دو واپس ناراضي او دې راتلون چې اتوار لبا مونږ جنگ ضرور راوړي. لوري زما خو په شامل خان باندې بالکل شک راغلو لاره بار نه راغلې نو چې بیا کراچۍ ته لاړو. ما تا ګل بالکل ټیک وای ما ته خو په دې کې سچل ښکاري. جمع کاکا پدی بنا دی لوسر وادو کول غواړي وای دا وادنه پاسې کپاتو لګي خیر دې مطلب دې پاسه کولې نشي دو کباز دې دو کباز په خدای دې بارو کا ګورې ما کلم خبرو ما ازنه زه به تلانځه جوړې بچي سل خبرې او سری یو بس تاسو دې اتوار په ورځ باندې خپل امانت بوزې. یا الله ډیر شکر دې زما چوم برکه شه دادا خدای دې خپل ډول وخه. چسکاچه نو مخ کی غوستا مهتاب گل نامه وا او فورن دی نوم بدل کو جواب گل دی کو دا سوی کاکا جی زمانو خوم جواب گل دی نا دا غتی رو رجو کی چرا غلی وی تو خو مهتاب گل وی دو خودی خاطر کا کاکا جی یا خو زما مازه خراب دی او یا زما مازه خراب دی اون دا وی کنه خودی دینه کی کاکا جی د خراب بس خراب شي خو کم از کم زنیم راغله سو یمن بودا شوه به من خوب که ومی لی دلی وی اوس د خبره د سړی تو وک او دا وران نیمه بی سړی تو به خبره کولی کاکا جی دا خو بتا ته پته کنه مشرانی مشران خپویږي دا رته کاکا جی چې ډولای لک کله را شمه او ډولای یو سم بخیر بس دی راتون کی تو الله راشه ولی چې زموږ غریبی دا او خپل امانت بوزه. مور او دادا دا ما تاسو ته سمه دي ګراندي ولی چې تاسو هغه د دوه ودونو کې ومنه نه زما په خیر زستا سو دی نه ولې دې کې څه شګ غړي څه او کې درته چرګې په دوه کې دوه چکړې وي او زموږ د څه کې پریشې وي دا چې اوس په دردا نو مور دا خو نه بدل بار پراتي او بغیر اخو مور له صبرې رښتینه نور دي خان وقتی جواب دا مې دا تاسې ویلي ګورا خزي د خپل واده نه ټیله په خپل دل تر اغلې لري او مونږ ته ډوهل ویل نه دي دا سه ځان سر بې نور خپتول پوره دي خدرونه راتلون کی دوار لا بدن د کیرن ډولې د خیر او نور یو خوژ په دې پوینه شما چې دا غنامه جواب ولدا کما تاب ګل تاسو په اصل کې پوښی وی نه
داغه نامه هم مهتاب گلده که ولی خزه؟ او کنه شو ایم خواه خواهی چیزی جواب گلیم ورغورا لگ دیگه پنون که خوی گلشتا کنه که جواب گلده و که مهتاب گل تی نامه سکی او یار دادیم خواهی ری که پا خرونو بانده هر کسیم نامه کیری خوی خو خر کنه زما خیال لی افزر خانه دا خبونه دی زن پوره و که جوره او خوخلا مستار اختوا یا الله شکر دی چی مارون داله دیم ناوی راکا او داور تالو پتونه لگی دا چی دا خیر الون دیم اصلی ویما دا وادن پس که و تا پتو لگی دا چی زرون دیم نه چیک را نو تختی و یوازی می پریدی هم خوز امرد تو کل پا اللہ دی کل پا اللہ دی وعده دیو کبیا با سر گور خوبون شهزانگی بی دو خوبون شهزانگی کاش چیز بینا بی اردودان بی سنگا لی جی طبیعت خری جی ٹھیک ٹھاک خیر خیریت سیتم خری جی دا خیرا وعدہ میں دے راضی بکن مارے شہی ولیمہ بگشتا کا نشتا ولیمہ چرگان دی پکی میان دی پکی میان نا یارا زیم کم دے دے تراکہ 500 روپے دا 500 روپے میں دن زکا واغشتی چی بیا بخام خارازی کرور جانا دا والا زما دا واد کارڈ
خام خواب ذکر آزی جی پینزو سو روپے میں دنا واغشتی که زمان وادل اندر آزی دی پینزو سو پسی خوب خام خار آزی دا پا زمانت کی میں کی خوی زان سر پا زمانت کی پوی چوی ٹک شو زان لا دی ملشا دا سکر آروان دی السلام علیکم جی وعلیکم السلام علیکم سلام تھڑی مچھی تھڑی مچھی ٹھیک ٹھاک سنگالی جی خیر جی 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 خدمت خدمت دار جی چے اوری جی غڑی پکار جی وعدہ میرے جی ہا ہا مبارک ہے بیا مبارک ہے مبارک ہے خوشحال ہو نو کلا پکار اس پکار دی اور جی کنا بس سان سر ہڑو مگر ہاں نو سمڑو جی پکار دی یار جی با تقریبا 15 من اوری جی ہاں او تقریبا یو لسٹی ما یا 15 ٹیما صحیح کھڑی جی اونور جی اور رسدا سے مسالہ مسالہ لگی جی صحیح ہے تا تو دادے کرو کہ تا تو مال جی دا الا کدے چلو کہ تا اوری تقریباً شب روپئے سے شو جی پورے جی سنگے سو روپئے ہاں جی دادا چل دے جی کنا سے ولی میلا خو بجی راځی کنا ولی نه ہاں نو تاسو دا کار دا وعده در کوم جی ہاں نو تاسو راشی جی کنا ہاں نو ولی مو بو مخری دا خیر سره ان نو ټای بو مخری کنا جی صحیح صحیح او دې غړو او دې دا خو دې وری جو پیسې مونږ مال ته در کوم جی ہاں په ما اور تر اخی دا ہاں جی په لګه و اغل پر جی نه راځی اغل پر راځی ہاں دا چې نو کې تا څو کړه نه کې دا وړي او دا چې دا سړی را لګم او دا سامان ټول جی تاسو گاڑی کې اگړه کې واچو بالکل او زه ولانه مچ پتا څنګه ما شي بالکل جی تقریباً پورے لگی خبر ہی ورسر کو
مړه تم سره مخ دی داسې کار به وکړي چې چا ښایسته تر لګولي که نه بس هماغه به دې ښځه وي دا شل دی که نه زه ورځم ښه ورشه دا خیال کوه ښه خبر چې څه شو چرته لاړ یا خدای وادي چرته ګرځي دا دادا هغه دې اوس دلته وي دلته وي پرېږده راځه چې نکاح دلو تړونه وخت دی شباله مور اپنا رسکر کاکا تم سم تنور اور لونے زما مور اپنا کم دی سر دا مون کر چی دا بودا بودا ہی راگ لی دی آئی خوی چی دا زمون زوی دی یا رسکر کاکا تم عجیب سرے اوری جو خورو لگے زڑا شویو بانے جو لکا دا بانے جو لکا چی زمون زوی دی پرید چی اوری جو خوری را خیر دی و دا رتو چی اوری جو بری جی پخ کرن دی ہو کنا خدیر اوری جی میں پخ کری دی اسخر بچی اسخر کاکا چکلا غیدا شی وری جو پوری کنا نو ماتا باوا لگی بیا بده ز تپو سو ما کیا یا تزا ما سینا مورو پلا ها بچی داسی کار دے چ خلق ستا انتظار کئی او ما دا دم بن بن بس کرے دے وای تا سره دم بن بن بس کرے وا تا زما دا دور نا زما دا زوی وا دے یا خدا دې زو کس سرو اللہ تعالی دے جنتوں نصیب رازا زگ زگ رازا ستا په انتظار دی ته دلته ورشه او زه ورځم زما لږ کار دی کار مار به وکړم زه ورځم السلام علیکم السلام علیکم زه بڑا نه چرتا یاره دادا یاره دادا یم کپ کپلار بنوې کنه پېما چې د مړې نه ونیوي نه تر اوسه پورې موټر نه غوړو زپه ډولې به څه پسې کوو اشتیک دا وبشي سبا وشي روریا ته هم مکوا ډولې به زه اوسم ته داسې کارو کې تاغه بیل ځان رسوا اسې نه خبر نشي در باندې پتا چرته د بار کوم دادا ها ته داسې کارو کې رکشره ولا او نه پکې بوزا ها او بیبي ته به مې کنه بیبي ته کرن کر ځان رسوا او زم ور زم چې بس فورن مې نکاتړي فاده ټیک دا لاړم راځه چې ورته پیروریا ماړه ویا مته مې د سټ نه نه کای سم د جوکی پرنګ را پورې نخته ستام دا خیال کنه چې دی به کله غلطیږي چې ناوی ما ته پاتې شي والله کې درانه پستر ګولې دا زه چې زو بچے دل دے سکے
ملمانو اسخر کاکا اسخر کاکا
بچے الا کنا دانا وی خو لگا بوزا پارا شابه بچے تاسو دا جی ز شرمېګه ما شرمېګه الا الا شابه نا وی دې دوسه هی نو زبر د لاس مې سم ها ها پولیس والا پری خود نکارا تو چل رہا
هلته دې څه خبرو درې ړوندا زه دلته راوستم تا خدای خلکه بېخوتل یا نظر دې بېخي نه لګي څنګه ځو ځې مو ځو خپه نه شي وروره خپه نه شي تا خدای غرکه ړوندا زما په شک راغلی و چې ړوند دی خو نه بیناو دا ښه شوه چې کیرن لور مې د خپل کور شوه الله دې په خپل کور کې خوشحاله ساتي بابا زما خیال جوړ بل چاره نه یوړه مور بلر مس شو دولای سره لاړه زغر شو زما خیال جنیر نه بل چا یوړه راځي لا پسې کم خو لاړی لگا باغ ته ډیر غوسه نه نظر نه لګي سخر بابا زه نیما هغه خوا دی ما په لاس نه مونږ سره کم دی راځي کاکا جی دا دې سوکړل ما ته خو مهتا ګل وی چې ستا خزه په کراچۍ کې ده او ستاسو سره دوکه کوي دا هم سوکړل تاسو په ما اعتبار ولې نه کولو په تا به خورې مونږ اعتبار وکړو هغه خط مونږ د مهتا ګل ورور ته وخوړ چې هغه ولوستل نو هغه وی چې په دې کې لیکلي دي چې تا واده وکړو ویم بې تعلیمه یې که نه ستاسو له لاسه ما سره داسې نه کېدل څه شو هغه خطو ما ته څه پته ده هغه چې د مهتاب ګل ورور ولوستلو نو ځان سره یې یوړو زه چلېږه زمانہ بل تا پنی کاشوا ستاسو جہالت دلاسا سو پس زما ودری کا بچے تے کور نہ لی دلے او من بدر سر لا زما خو بیخی مزغو کار پر خو تو پے جون دے پر نہ زما زما شکلا زما نام اس تک راوستی دا چ زمانہ وی دی پتو کرا وستا ہوں او تا زما تو ہم شکل نہ نہ جے فائدہ واگستا غلط کرن بتا کون او پولیس بس بوت لگا انا بدا کے دی تری تم نو بس ویما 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 روڑیا پسا کے تھا نو والوں پیمان جوړتا ما واله وای تا خو نه غرکا باندې مرشي پترول دی وارو خو کوم چې ورته څه پوهې شي په دې دا غرکا په دې ته دی راځه تا مارکا بچي ته یې سو وای وای زه خو پستر کو بیناشم انځه ما خو نظر لګي ما ته ټول ښکاری بیبي مې کنه بیبي مې کنه زما نظر لګي نه تاسو کولار دی دا مې جوړ پلان دی ښا شکر دی زما خدایا شکر دی ستا ډیر ډیر شکر دی
زما ام شکلا تا زما ناوې راوستې ده ژبه تا ژوندی پرې نه دام بچی ته یې سو او ستا مور او پلار چېرته دي مورې مور دته ځکه وایمه چې زما مور او پلار نشته زه وړوکی وم چې د مور او پلار نه ورک شوی وم خو بس صرف دومره ماته یاد دي چې زما دورنه نورم شته صبرو صبرو تا چرته زما خبره کښې اوس ویني هغه په یو اکسیډنټ کښې چې دواړه په سترګو ړنده شو مونږ ټول اسپتال ته لاړو دی راغه ورک شو زما خیال دې دغه زما ویني بالکل بیبی دا جوان گل واقعی سم خرور دے آو بچے یا اللہ دامو میں دے پس سنگ طریقہ میں لہو کو پروردگارا دوار رو تا خو ناویانی میں لہو شوی او زما پا نصیب کی ناوی نشتا او پستر گلون نم پاتے شو لخیر سر شامل خانه پدې کې د چا هم قصور نشته نه ستا نه زما او نه زما د مور او پلار جوړې په اسمانونو جوړېږي او بیا دا به زما په قسمت کې لیکلی وو خو خوشحاله پدې ما چې الله زما د خاوند سترګې بنا کړې چې پدې کې زموږ هغه زونګی کمې و دی بالکل جوړې په اسمانونو جوړېږي دا به ستا قسمت کې وه زما طرفه تاسو ټول ته دا خوشحالي مبارک شه او زما هم خدای شته ما له به خدای پاک چې ته بل ځای کې خیر شته راکړي دادا راشه ما هم په دې کوټکو وګوره که دا نظر مې ټیک شي راکه دا د نیکه کار به زه وکړم وای دا ولې هغه لږه رڼا مې سترګو کښې وه هغه هم لاړه